والسلام على رسول الله. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أما بعد، أول خو زستاسو شكريا دا کوم زری خپل مرګری مولانا غلام پری صاحب شکریا مدا کوم چې موږ له یو موقرا له تاسو سره کیناستو، او تاسو هم شکریا ادا کوو چې موږ سره تاسو کیناستئ. په دې باندې موږ خوشحالی یو، او د دې ناستې له خوشحالۍ وجه دا راغلی ده چې دا مسله د ډېر وخت نه د بدقسمتۍ نه زمونږ او ستاسو په منځ کې داسې راغلې ده چې هغې باندې قیل و قال او توت و میمې شروع دي. نو انشاءالله چې موږ الله ته مخو او احقاق وکړو او مقصد هم تعنت نه وي، نو انشاءالله موږ به یو نتیجې ته ورسو. او انشاءالله زه تاسو ته دا اطمینان دلاو هم چې زمونږ مقصد په دې کې تاسو سره هغه رسمي یا داسې نور اشیا مخالفتونه نه دي راغلي. ما تاسو ته مخکې ویلي او بیا هم درته ویم چې زما تاسو نه نفرت نه راځي، الحمدلله. خاص کر د عبدالرحمن استاد مفتی صاحب دا ټول موږ خپل ملګري دوستان ګڼو، بالکل دا راته د زړه حال وي. نو موږ به انشاءالله نه د فساد دپاره راغلي یو، نه د جنجال دپاره راغلي یو، د ورورولۍ دپاره راغلي یو. نو چې موږ د ورورولۍ دپاره راغلي یو، نو تاسو نه هم انشاءالله زما د امید دی چې تاسو به چې موږ هم کشران ګڼو، نو انشاءالله موږ سره به مشرانو والے سلوک کوي. او دا تیر ټره نم زه شکر گزار یم ستاسو د مفتی صاحب، ستاسو د ټولو ملګرو زه شکر گزار یم چې تاسو موږ سره هغه سلوک ونه کړو چې هغه تاسو د اهل باطل سره کوي، ځکه موږ اهل باطل ته یو شان راغلي. تاسو له دې الله اجر او بدل درکړي. بل موږ دې ناکاره خلکو ته هم دا ویو چې موږ په منځ کې څه مسله راغلې ده، نو تاسو د دې نه داسې غلط اثر مالی، ځکه بیګا بل بیګا دا کم زړی ویډیوګانې چې دي شیر شوي دي، زمونږ د مبادیاتو اکثر پنچریانو شیر کړي دي، شاعت والی شیر کړي دي، او سیفیان هم شیر کړي دي. او په هغې کې داسې زمونږ د اختلاف او کم دا حرامي توبونه خو دوی کوي چې یو خبره راوالي بله ټکټ کې، نو موږ دې باطل خلکو ته دا واضح پیغام ورکوو چې زمونږ په خپل منځ کې څه مسله ده، هغه به موږ انشاءالله خو په رورولۍ سره په افهام او په تفهیم سره انشاءالله حل کوو. نو انشاءالله دیر د غوږونو نه دا خبره وباسي چې جوړ زمونږ په منځ کې یا نفرت دی یا زمونږ په منځ کې د یو بل بې قدري ده، دا به نه راغلي. دویمه دا ده چې زه انشاءالله دې مجلس کې تاسو ته دا یقین دلاوخم چې دا زما کشران دي او زه د دوی مشر یم. ما مخکې ټرن د مبادیاتو کې هم تاسو سره بد تهذیبي نه ده کړې، تاسو دې الله خوشحاله کړي، تاسو هم نه ده کړې. زما تاسو ته دا یقین دی چې زه به تاسو سره بد تهذیبي یا داسې خبره چې تاسو کې مانه خفه کیږي زه به نه کوم، کو تاسو راته یو ادبه وکړي کله داسې خبره کوم زه به نه کوم انشاءالله. نو چې زه نه کوم مشر یم، نو تاسو نه انشاءالله دا امید دی چې تاسو به هم نه کوئ. ها الله پاکم په دواړه جانه خوشحاله کړي. مسلې له به راشو، هغه مسله زمونږ په منځ کې نه دا راغلې ده چې زما په دماغو کې دا کم کرامت چې ما تاسو ته مخکې ویلو چې د اولیاو نه بعضې اشیا امور عادت داسې راشي، خرق العادت داسې راشي چې هغه د عامو انسانانو د سوچ او د سمج د لاندې نه وي راغلي. دغه خرق العادت اشیا چې کم راغلي دي، زه به مسله په وضاحت سره کوم. ما دا کتابونه وروړي دي، چا چې ویلي دي چې دا د کرامت د اختیار د لاندې دي، دا مې هم وروړي دي، دا دي پراته دي را سره، دغه دي پراته دي. او په دغه باندې مونږ باک نه ګڼو، مونږ به دوی ته وایو چې د پلانکي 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 لیکلي دي چې لکه دا نشته، زه تفصیل کوم. نو د اولیاو نه چې کوم امور صادر شي، هغې کې یو تصرفات دي، تصرفات اکثر د علمای دیوبند په نیز باندې دا داسې اشیا راغلي چې دې کې اختیار ته دخل دي، دې کې اصل کې زمونږ اکابرین اولیا دوه قسمه ته تقسیم وي. مفتی صاحب، یو ته مونږ اصحاب الارشاد وي او بل ته مونږ اصحاب التکوین وي. دا د اصحاب الارشاد او د اصحاب التکوین اصطلاحات
دا د علماي دیوبند خصوصا د حضرت تنویر رحم الله په ټول کلام کې موجود دی کغه ارسی کې کلید مستوی کارسی نو د اصحاب التکوین دا چې خلک چې دوی تصرفات کې باذن الله تعالی بیا په کې روستو یو شیرا شي چې هغه ته کرامات وي نو کرامات دا ما تاسو ته وی چې زما په علم سره زما په تحقیق سره د علماي دیوبند په تقسیم سره درې قسم راغلي دي یو دا چې علم او قصد دواړه وي بل دا چې علم وي قصد نه وي او دین دا راغلی چې نه علم راغلی او نه قصد راغلی وي دوه خبرې شو بیا د تاسو ته پوره وضاحت ته مقام کومه په دې کې درې دې کې څلور مسلک راغلي دي چې آیا په کرامت کې او په معجزه کې اختیار شته او کنشته نو ما تاسو ته مخکې ویلي وو چې زما خبره تاسو سره بالکل قطعا په معجزه کې نه ده اگر چې ما اسې د برکت لپاره یو څو کتابونه راوړي دي عبدالرحمن استاد مفتي صاحب چې هغه به انشاءالله داسې د متکلمینو کتابونه دي چې هغه به ووایي چې دا قدرت او پلان او پلان دا مې د پنځلسو نه زیاتې لو خو زه له سره دغه مسله نه چیړم په کرامت کې څلور مسلک راغلي دي د متکلمینو په دې کې څلور مسلک دي یو مسلک دا دی چې معجزه او کرامت دواړه په اختیار کې نه دي راغلي نه معجزه په اختیار کې ده او نه کرامت په اختیار کې دي دا صابونی لیکلي دي یو ډېر لوی سړی دی امام صابونی ورته ویل کېږي او په کلام کې یو ډېر مضبوط کتاب د کفایه ورته ویل کېږي دا د امام صابونی رایه ده د نورو رایه ده دا نه چې دا یوازې د صابونی د صابونی له ماسیو هم نه د نورو رایه راغلي دویم دا راغلي دي چې دوانو کې اختیار شته ډیر کثیر خلق د جوهرو د سنوسیو شارحین اخوا دی خوا دونه تللی دي چې حیران بشي دوانو کې اختیار شته د هم د بعضو کسانو رایه ده او د ډیر لوی لوی کسانو رایه ده زه به وروستو وضاحت وکړم دریم مسلک دا دی یو عجیبه غوندې هغه دا دی چې په معجزه کې اختیار شته او کرامت کې اختیار نشته دا رایه ده ابن ملک ته دا ډیر لوی عظیم سړی دی او شرح المصابی و تویل کیږي هغه کې د دې خبره کړې ده دریم دادا چې هغه ما پسندیده ده سلورم دادا چې هغه ما پسندیده ده چې په کرامت کې اختیار شته په با کل کې نه ګوري ښه په بعضو کراماتو کې اختیار شته په بعضو کراماتو کې اختیار نشته او معجزه کې د دې را اداره چې اختیار نشته ما تاسو ته اگر چې مخکې وي چې د کلام متکلمین او را اداره چې اختیار پکې شته خو زه په دغه قول نه کوم موافق د قول د خپل اکابرینو ځکه چې زموږ اکابرینو چرته معجزې ته اختیارا نه دي ویلي یو څو درې څلور حوالې پکې دي خو هغه زما نه دي خوښې نو زما شک په دې کې نه دا راغلي دي چې کرامت په دوه قسمه راغلي دي یو هغه کرامت دی بلکې په درې دي چې عامې کې نو په دوه قسمه دي یو اختیاري یو غیر اختیاري چې اجمال کې او چې تفصیل کې نو کرامت په درې قسمه راغلي دي یو هغه دی چې قصد او علم دواړه پکې وي دویم دا دی چې قصد پکې نه وي علم پکې وي او دریم دا دی چې نه قصد وي او نه علم راغلی وي دا زما خبره راغلی ده په دې باندې به زه خیر دی داسې رورو شورو واچوم زمونږ به رورولي وي انشاءالله په هغه رورولۍ کې اول به زه د محدثینو داسې حوالې پیش کړم چې هغه به وایي چې کرامت بعضې اختیاري دي او بعضې اختیاري نه دي راغلي تر هغه نه فتح الباری فتح الباری ډېر لوی سړی دی ابن حجر ډېر لوی سړی دی او ابن حجر هم متکلم راغلی دی او ام محدث راغلی دی ام فقیه الشافعی راغلی دی دا زما په لاس کې ابن حجر دی او که تاسو ته یاد شي نو مشهور حدیث دی ته موږ حدیث الجریج حدیث الجریج چې کوم ځای کې چا محدثینو راوړی دی او شرحه د حدیث الجریج کوي نو د حدیث الجریج په شرحه کې زه به متعددې حوالې تاسو ته نقل کړم یا که کتاب غواړئ نو نقل به کوم او که کتاب نه غواړئ نو په نومونو به درته ووایم خیر دی که هغه عمدة القاری دی او که فتح الباری دی او که ابن ملقن دی او که هر څوک راغلي دي نو زما په لاس کې دا فتح الباری دی حدیث د جریج دی جلد نمبر چې دی او د دارالسلام چاپ راغلي دی او صفحه نمبر 589 وفيه اثبات کرامات الاولیاء ووقوع الكرامة لهم باختيارهم وطلبهم وقود كرامات كلنا كلا في اختيار سري أو كلنا كلا في طلب سري دون أقسام تأشارة شبلا دا فتح الباري دي جلد نمبر چيري أو صفة نمبر 289 صفة ناغلي دا دا عمدة القاري دي فقيه حنفي دي دا دان سريال ساتي قوي سري راغلي دي آزمونگا كابرين وي ما تاكو چاوي چوي دی به پکې دا خبرې کوي چې دا کتابونه داسې خو دا پکې زه نه کوم ښه
بدرالدین عینی ډېر لوی سړی دی، او بدرالدین عینی متعلق زمونږ حضرت شاه صاحب فرمایي چې د ده مقدمه د فتح الباری نه ونو، عینی بیا اعلی راغلی په بخاری باندې په فتح الباری باندې، دا ډېر قوي سړی راغلی. ټیم پورا دی لا حول ولا قوه الا بالله. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى، اما بعد، انتهي محترم و یقینا ما نه مخکې حضرت پیر صاحب محترم تاسو ته ډېرې ښې خبرې وکړې. یقینا چې پیر صاحب موږ نه مشر ګڼو، په هر لحاظ سره مشر ګڼو. نو پیر صاحب چې څنګه وویل موږ نه مخکې مجلس کې پیر صاحب ته ویلو چې موږ کشران یو، تاسو مشران یې، ان شاء الله که تاسو یو خبره موږ ته تیزه وکړئ موږ به تیزې خبرې جواب نه درکړو، حتی که به موږ گزاره مو که ان شاء الله موږ به جواب نه درکړو. نو ستاسو د ټولو خبرو سره زموږ اتفاق دی. دویم، پیر صاحب باطلو ته ویل نو زم باطلو ته ویل، زموږ خپلو کې یو اختلاف دی په بعضی مسایلو، ان شاء الله که کله د پیر صاحب د باطلو سره غیر مقلدو پنجپیریانو بریلیانو سیفیانو کې چا سره اختلاف راغی، ان شاء الله زه به د پیر صاحب په صفحه اول کې رسپایي په حیثیت ولاړ یم ان شاء الله. ولې دویم نمبر پیر صاحب د ټولو نه اول په کار خدا و چې پیر صاحب زه یو خبره بل هم وکړمه. زمونږ استاسو دلته خبره د بحث دی په یو شرعي مسله چې هغه د قاعدو سره تعلق ساتي. نو زه په هغه کې یو خبره لږه زیاتی وکړم. پیر صاحب زمونږ دپاره تاسو ډیر محترم یې، یقینا چې د اختلاف هم کوم ذکر راغلی دی مخکې مجلس کې، ما تاسو ته ویلي وو کلم چې یو مسله راشي قسم دی موږ یوې هفتې پورې په دې کې لګیا یو چې په دې کې د علماء دیوبند اجماعي موقف څه دی، دام چې نه یې معلوم کړی تر هغه وخته پورې موږ اوف نه کوو، نه په جمعه کې کوو نه په دغسې کوو. مونږ چې کله دا معلوم کړو اتفاق د علماء دیوبند راغلی په هغې باندې بیا خبره کوو، د هغې نه مخکې نه کوو. په دې مسله باندې اختلاف چې زما د پیر صاحب راغی، زما د صفیانو سره مناظره وه د غیر الله نه مافوق الاسباب مدد غوښتو باندې، د هغه مسلې د مختار کل لپاره د غیر الله نه مافوق الاسباب مدد غوښتو، د دې ټولو لپاره بنیاد کرامات او معجزات دا خرق عادت مسایل دا د نبی ولی په اختیار کې شته رې که نه شته رې، ټولو بنیاد د دې شپږ اتو وقایلو لپاره دا دی. ما تر پیر صاحب پته نه وروسته زمونږ د پیر صاحب د خپلو کې اختلاف پیش ورو شو مخکې راغی، نو میډیا ته وروسته دا خبره راووته، بهر دا خبره تر دې حده پورې راغله. نو پیر صاحب دې ځي کې موږ تاسو ناست یو، تاسو هم ځان ته علماء دیوبند ته نسبت کوي، موږ هم کوو. یقینا زه به تاسو احترام کوم، ستاسو د رایې احترام به کوم. په هغه ځکې کې به زما تاسو سره اختلاف راځي، په کوم ځکې چې تاسو د علماء دیوبند یو اجماعي موقف رد کوئ، په کوم ځکې چې تاسو ورسره اختلاف کوئ. ذکر پنجپیریانو ګریوانونو تم که زموږ لاسونه رسېدلي، د غیر مقلیو ته رسېدلي، په هغه ځکې رسېدلي چې هغوی د علماء دیوبند موقف رد کړی دی. نو په ډېر ادب احترام سره په معذرت سره موږ به ستاسو د رایې احترام کوو، تاسو به کوو، پیزار به در سره اوچتو ان شاء الله. ولزي موږ هم سپایانو کې یو، خو چې پیر صاحب کوم ځکې موږ ته دغسې معلوم شه چې د علماء دیوبند نه خلاف تاسو یو موقف اختیاروئ، بیا به زموږ مجبوري چې په علمي ماحول کې د احترام په لاین کې موږ تاسو ته جواب درو. دویم نمبر پیر صاحب هغوی خپله دعوه مو ونه ویله، په کار ده چې پیر صاحب خپله دعوه ویلې وی، د هغې نه پسته د علماء دیوبند کتابونه راغستې وی چې د علماء دیوبند اجماعي عقیده کومه چې زه پیش کوم ان شاء الله زه به دغه کوم. پیر صاحب بیا خپل ترن واغست، هغې کې اوله خبره وکړه چې تصرفات دي دا دي ما اول ترن کې مخکې د پیر صاحب سره مبادیاتو مجلس کې دا ختمه کړې وه چې تصرف به زما ستاسو زیر بحث نه وي، زموږ په منځ کې کرامت معجزه ده. دویم نمبر پیر صاحب ویلې چې کرامت د علماء دیوبند مینس کې درې قسمه راغلي دي، ان شاء الله پیر صاحب زبدا ثابت کړم د علماء دیوبند کتابونه، چې د علماء دیوبند چې کرامت یا معجزه د نبی او د ولی دا طاقت او اختیار ورته شته کنه چې هغه ظاهر کی چې کله غواړي، ان شاء الله زبدا علماء دیوبند اجماعي مسلک او موقف په دې باره کې وښیم د کتابونو د داویل تایید لپاره به زه راوړم، چې هغه ټول په دې متفق دي چې د نبی او د ولی په اختیار کې دا نشته، ان شاء الله زبدا غیر راشم. څلورم نمبر پیر صاحب ویلا وای زمونږ استاسو بحث په معجزه کې نه دی. پیر صاحب ستاسو دعوه ده خاص، ستاسو وای معجزات چې دی خبره هم ډیره اسانه کړې ده، معجزه چې ده هغه د نبی په اختیار کې نشته، یعنی د ظاهرولو قدرت.
دویم نمبر کرامات کوم تاسو ول چې بازي په اختیار کې شتره بازي نشتره ل خیال بکوي دلیل به هغه پیش کوي چې باغی کې ذکر د بازو کرامات وي یعنی بازي اختیاري دي بازي غیر اختیاري دي خلاف که تاسو دلیل پیش کوي خپل موقع برت کوي باقی مون زمون مسلک د معجزې کرامت په واره کې یو دی چې دا دواړه نه د نبی په اختیار کې شته نه د ولی نبی ولی په دې نه دی قادر چې دا ظاهر کې کله غواړي دا د الله په اختیار کې دي الله خپل دا خدایي اختیار نه نبی لور کړی نه ولی لور کړی انشاءالله علماء دې ورنه زه پیش کوم بیا راغی نه پس پیر صاحب وایي معجزه کې درې مذهبونه راغلي پیر صاحب تقریبا په دې یوه نیمه هفته کې یو نیم سل کتابونه د علم الکلام زما د نظر نه دا بحث تیر شو او ما ورباندې نظر وکړو خپل نه بې د نورو علماو مشرانو سره ما په دې کې رابطه وکړو ورسره کښېناستم کوم اختلاف چې راغلی معجزې کرامت کې بلکې پیر صاحب دلته تاسو الټه خبره اخیستې ده متکلمین په دې خبره باندې متفق دي چې معجزه د نبی په اختیار کې شته دی د اختیار نه غوسې شی مراد اخلي طلب ورنه اخلي دعا ورنه اخلي او په دغه کې د متکلمینو یوه ډله داره چې کرامت د ولی په اختیار کې نشته دی فرق په دواړو کې دا کوي څه مطلب که نبی طلب وکړي دعا وکړي الله معجزه چې کله وغواړي صادرۍ دغه نه او نبی که ولی که کله وغواړي نو نه صادرۍ دغه په اسباب هم دغه په اختیار کې د په اسبابو سره نه ظاهرېږي هغوی وایي یو دویم نمبر بعضي متکلمینو وایي نه دا فرق غلط دی معجزه چې څنګه د نبی په اختیار کې په دې معنی باندې چې هغه کله طلب وکړي دعا وکړي الله یې ظاهرۍ دغسې کرامت هم کېدای شي تاسو دلته چې کتابونه کم راخلئ هغوی په خپله وضاحت کړی دی چې د دینه څه مراد دی مثلا تاسو د جریج د حدیث وویله د هغې د لاندې بې اختیارهم و طلبهم د هغې د لاندې تاسو خپله حدیث وګورئ حدیث کې دغه دي حضرت جریج کېناستو دعا یې وکړله مونځ یې وکړو دوره که دعا یې وکړله نو که هغه په اختیار کې وای د دعا یې د څه لپاره کول خو اختیار کې نشتهرې نه شي ظاهرولی که نه د دې وجې نه دعا کوله د هغې نه مخکې بیا پنځم نمبر کې پیر صاحب اوس دبا اول د محدثینو حواله پیش کوم کاش پیر صاحب چې تاسو دا ویلي وي چې موږ علماء دیوبند ته نسبت کوو اول د علماء دیوبند حواله پیش کوم زما اوس تا خبره به ډېر په اتفاق سره مخکې چلېدلې وي شپږم نمبر دی بیا پیر صاحب بیا وایي بې اختیاري مطلب یو عبارت پیش کړ دی بس جوابات وروسته ترن کې کوم انشاءالله خو پیر صاحب بې اختیارهم و طلبهم هلته واورې تفسیر د پاره راغلی د اختیار معنی په خپله په طلب سره بیان کړله که کله بې اختیارهم دا مطلب شي چې هغه په ظاهرولو باندې قادر دی بیا طلب څه معنی ده د طلب مطلب خو دارې چې اوس د چا په اختیار کې نه یې بل چانه طلب کوي بهرحال زه به دې مخکې جوابات کوم دې نه پس در اعظم ما چې کوم تیر صاحب د جواب دعوه ورکړې وه هغه دره بسم الله الرحمن الرحیم جواب دعوه د علماء دیوبند په نسبت باندې د معجزې او کرامت په صادرولو کې نبی او ولی ته اختیار او قدرت نه وي څه مطلب دی شاید ډیر خلک زمونږ په دې خبره باندې پوه نه شي زمونږ مطلب دا دی ګورئ نبی علیہ الصلوۃ والسلام یو معجزه و شق القمر اشاره وکړه سپوږمۍ الله دوه ټوکړې کړله مونږ وایو دا اشاره کول معجزه نه ده سپوږمۍ دوه ټوکړې کېدل دغه معجزه ده رسول الله صلی الله علیه وسلم اشاره کړې وه اشاره تم کولی شي بلم کولی شي بلم کولی شي خو دا معجزه نه ده البته سپوږمۍ دوه ټوکړې کول دا معجزه ده مونږ وایو دا د الله تعالی فعل دی د الله تعالی په اختیار کې دي نه نبی ته دا اختیار حاصل دی نه ولی ته دا اختیار حاصل دی چې دا خدای اختیار په لاس کې واخلي کله چې غواړي سپوږمۍ دوه ټوکړې کړي بل څوک نشي کولی دویم نمبر یې حضرت کرامت مثال لرته درکما د کرامت مثال ته اسد بن برخیا هغه دعا وکړله په اسم اعظم سره الله تعالی تخرا ورسو مونږ دا دعا کول کرامت نه دی دعا ته کولی شي بلې کولی شي بلې کولی شي تخ په دومره صحت کې سترګې پر رب چر رسول در چا کارو دا الله کارو کارم د الله او اختیارم پکې د الله او الله نه غوښتلې دا نشور را چې دی که اسب بن برخیه سل پیرې غوښتلې وي چې تر سو پوری الله نه غوښته تر وخت پوری نشور را دی یا د سی بی مریم ته الله رب ذوال جلال عیسی علیه السلام بچه ورکو دا خرق عادت دا کرامت دا غي مونږ وي دا فعل چا دی دا الله فعل دی په دې کې نه خو بی مریم ته اختیار او نه بل ولی ته په دې کې اختیار کېدی شي زمونږ په منځ کې اصل اختلاف منشان دا ده یو خبره دویم نمبر د دې نه پس پیر صاحب دا زما سره وضاحتونه ما کړي د علماء دیوبند عقیده او نظریه دا ده چې معجزه او کرامت د الله فعل دی چې کله الله تعالی وغواړي نو د نبی او ولی په لاس باندې صادروي نبی او ولی تر دې په صادرولو کې اختیار او قدرت نه وي دویم نمبر کې مونږ تفصیل کړو زمونږ د اختیار نه هغه اختیار نه دی مراد چې رقم نه مراد هغه دواره تمن نه ده وغیره ده بیا مونږ ویلو چې په اختیار نه هغه تفصیل ما وکړو نمبر تین دریم نمبر کې وضاحت کې مونږ پیر صاحب ته ورکړی مو ده چې معجزه او کرامت هر قیادت امور دي دې وجنه په دې کې د بنده نه قدرت خالقي نه قدرت کاسبي ان شاء الله علماء دیوبند نه زه پیش کوم څلورم نمبر څوک چې په هر قیادت امور کې د بنده خلق یا کسب منی نو دی د الله سره شرک کوي په دې کې ان شاء الله وضاحت کوم د علماء دیوبند نه پنځم نمبر زمونږ بحث په کرامت کې په اسبابو ر کرامت کې دی شپږم نمبر زمونږ بحث په کرامت لغوي کې نه دی بلکې په اصطلاح کې دا ما پیر صاحب ته ورکړی مو یو خبره دویم نمبر پیر صاحب ان شاء الله زر دینه پس د داویر تایید د پرزتی وبندې ام په جار ویم کټوله دنیا یو طرف ته شي زر علماء دیوبند لمن پرې خو دو ته تیار نه يم او سوګه چې پرې دي قسم بالله زدا گمراهي ګړم بلکې د اهل سنت والجماعت دا ماتوري دی یو
د عقایدو نظریاتو هغه تشریح او تعبیر قابل قبول لے زمار پارچ کم ماته علماء دیوبند کړی دی دین خلاف کا هر څوک کې پیر صاحب دغه رائے لیس حیثیت جنور کوم. دویم نمبر پیر صاحب زبا ان شاء الله ولز دغه وخیما دا زما سره پیر صاحب د شیخ سرور خان صدر صاحب رحمه الله کتاب دی او دا به تاسو ته پته دی امام اهل سنت دی. علماء دیوبند خپل ترجمان تسلیم کړل دی رسالم صاحب کتاب راک علماء دیوبند خپل هغه مسلم ترجمان دی تسلیم کتاب راک رسال علماء دیوبند دیوبند محتمیم لیکی چې دې زمونږ د پاره حرف اخیر دی. دا د شیخ درم الله رسال صاحب کتاب دی په 22 نمبر صفحه باندې درلون دیوبند تقریر راځي. دا ګورئ مولانا در دیوبند محتمیم دی درلون د حضرت مولانا ابوالقاسم نعمانی دامت برکات هم دی وی. مولانا سرور خان صفدر صاحب نه صرف اکابر علماء دیوبند کے علم نظریات اور عقائد کی حامل ہے بلکہ ان کے لیے رد و بدعت اور رد غیر مقلدیت سمیت تمام مختلف ان فیہ مسائل میں مولانا کی مکمل مدلل تحریر حرف آخر کی حیثیت رکھتی ہے. دے خلاف تو علماء دیوبند یو کتاب وہ ہے وڑو کی رسالہ چ علماء دیوبند خپل ترجمان تسلیم کړی پر سپدې زید رسرم. البته د دې په مقابله کې کتابونه چا لیکلي دي؟ بریلیانو نور ہدایت لیکلی دی په جواب. شیخ صفدر صاحب د نور ہدایت په جواب کې لیکلی. آفتاب ہدایت بریلیانو دی په جواب کې لیکلی. انوار ہدایت د کراچۍ دیوبندی علماء په جواب کې لیکلی دی. باغ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بسم اللہ والحمد للہ والصلاة والسلام علی رسول اللہ. دا خو مفتی صاحب زمان استا پا مخ کی منس کی یو خبر شیوا آزائے ما چی بیئے مونگا کو نو ما تا خون نرا کی زما خو خیال داو چی ما یو سو حوالی وی تب دا ما پا دی حوالو باندی جرحو کی رد باو کی زما بیا پاغه باندې رو لګم سو خبرو بو کو خیر دی دا به چلیږي. دا خبره چې ما په اول کې د علماء دیوبند خبره ذکر کړې وا ما د علماء دیوبند کتابونه دا دی روړې دي مخامخ پراتری تقریبا د 20 نه زیات کتابونه د علماء دیوبند ما روړې دي په دې مسله کې. او زما ته به دادا چې په اعتبار دا طبیعت سره چې کوم متقدم خلق راغلي دي مشر مشران راغلي دي عینی راغلي دي او دا ابن حجر راغلي دي او لوی لوی خلق راغلي هغه به مونږ مخکې پیش کړو. داغ نہ پس دار دونوں مفتی صاحب پاتا دار کتابوں پراتی دیدا برس تو پیش کو کرنا داغ نہ ہوں گے ان شاء اللہ تفقید لی نہیں اراغلی بولے وہ خبر تاؤ کلا ہو زب آگے باندھے استاد دی خلی مبارک نہ پینا شما اگر تو چ متکلمین متفق دی پدی باندھے چ معجزہ پہ اختیار کے دیتا بل مات لگ ددی وضاحت کی کہ متکلمین متفق دی پدی باندھے چ معجزہ پہ اختیار کی دا نو چې په اختیار کې د نو بیا زموږ د کابلین دیوبند نه څنګه خبر کی چې دا په اختیار کې نه دراغلی دا به ګورو دا به توکي دا طلب کما خبره چې تا وکړه چې د علماء دیوبند را اداره غلی دا او علماء دیوبند دا خبره کوي چې حضرت صفدر صاحب دا زموږ متفق او سړی راغلی بالکل دا زموږ په لاس کې دا رسائل حکیم احمد صاحب دا قاسم صاحب دا محمد طیب قاسمی صاحب شقاری طیب بتمون جو دا کتاب راغلی لی پدی کتاب کے دا عالمان و دیوبند دا منحج متعلق خبر دی چ عالمان دا دیوبند بسنگ منحج سر روان دی پدی بانی جب منگا دا مفتی تقی عثمانی صاحب یوڑے کلی تقریز راغلی دی اعلیٰ تقریز دی اگر چی ماتا توی چی پی الحال منگا دی خبر تنو دو دام چی رستو کڑی انو خبو پدے تقریر کے حضرت تقی سے فرمائی اہل سنت والجماعت کے عقائد کی کوئی بھی مستند کتاب اٹھا کر دیکھ لیجیے اس میں جو کچھ لکھا ہوگا وہی علماء دیوبند کے عقائد ہے. فقہ حنفی اور اصول فقہ کی کسی بھی مستند کتاب کا مطالعہ کیجیے اس میں جو فقہی مسائل و اصول درج ہوں گے وہی علماء دیوبند کا فقہی مسلک ہے. اخلاق و احسان کی کوئی بھی مستند اور مسلم کتاب کی درج مراجعت کیجیے وہی تصوف اور تزکی اخلاق کے بارے میں علماء دیوبند کا ماخذ ہے. یو خبر اشوا بولے یو خبر دا تدا کو ما چی دا علماء دیوبند حدا صفدر صاحب زمونگا دا پارا دا سی دی لکا آسمان خدا چی دا علماء دیوبند مسلم ترجمان لاغلی دی مونگا امتیو چی دا مسلم ترجمان دی و تا سیو خبری تا سو چکے خوا کل دا یو سڑی خپل خاص نظریات تھی او اغا خاص نظریات پا دا سی انداز کی پیش کی چی دیتا دیوبندیت ہوئی لکا دا ما دا مجموعی رسائل حکیم امت محمد طیب قاری طیب سے جلد نمبر 3 دی صفحہ نمبر 475 میں پلاس کرا تاسو دی عبارت تلک سوچو کہ چی دے سوئی
چنانچہ اس درگاہوں سے درسگاہوں سے کچھ ایسے حضرات بھی نکل کر میدان میں آئے ہیں جو تعلیمی حیثیت سے بلا شبہ دوبن کی طرف منسوب ہے، لیکن انہیں اکابر علماء دیوبن کا مسلک و مشرب یا ان کا وہ متوارث مزاج و مذاق جو صرف کتابوں سے حاصل نہیں ہوتا، ٹیک حاصل کرنے کا موقع نہیں ملا۔ اس لحاظ سے وہ علماء دیوبن کی ترجمان نہیں ہے، لیکن تعلیمی طور پر دار العلوم دیوبن یا اس کی فیضیات کسی اور درسگاہ سے منسوب ہونے کی بنا پر بعض لوگوں نے انہیں مسلک علماء دیوبن کا ترجمان سمجھ لیا۔ ان میں سے بعض حضرات ایسی بھی ہیں جو علماء دیوبن کے عقائد و افکار کی نہ صرف تردید و مخالفت کرتے رہے بلکہ ان کو گمراہی تک قرار دیا، اس کے باوجود اپنے آپ کو مسلک علماء دیوبن کا ترجمان بھی کہتے ہیں۔ بعض حضرات نے اپنی ذاتی افکار کو علماء دیوبند کی طرف منسوب کرنا شروع کر دیا، ذاتی افکار آگے کہ دا علماء دیوبند نسبت ہے کچھ دا عقائد دا علماء دیوبندی۔ بعض حضرات نے مسلک علماء دیوبند کی جامع اور معتدل ڈھانچے سے صرف الاخر ہی دوگود خبری دی، خو مقصد زما دا دی داری زما پدی لاس کی عمدہ قشان تھی راہ ہدایت تھے لگا سنگ چتا دا راہ ہدایت رواغست نو زما پدی لاس کی را دا ضرورت یہ خبر حکم خدمہ دا وقت بیا تیری گی زبری چی ماں کل دا خبر کھڑی وا چی کرامت غیر کرامت غیر اختیاری دیا نری دا ماں پر 2007 کے جم و جوامع اگست اوزر دینا خبر ہم نم چاہ راہ ہدایت پدی کہ لا حضرت صدر سے بھی کلی رہے دا راہ ہدایت تے دا راہ ہدایت اول دا زمونگ دا کابرین و دیوبان ہمیشہ پا کتابون کے زمونگ دا کابرین و تصدیقات وی تقریزات وی د دې کتاب په اول کې نه څه تقریر شته او د دې کتاب په اول کې نه څه تصدیق شته، نه تقریر د علماء دیوبند شته نه تصدیق د علماء دیوبند شته، که چېرته داسې اکابرین وو علماء دیوبند یا داسې لوی لوی خلک راغلي وو نو مونږ به وی چې لکه زه په دې کې تقریر د اکابرین و دیوبند شته، بلکې د دې خلاف چې مونږ سره کم کتابونه دي د علماء دیوبند هغې کې چې کرامت ته اختیاري او غیر اختیاري ویلي شوي دي لکه کومه رساله حقانیه چې نه راغلې ده یا د علماء دیوبند آگے کی دا مفتی حبیب الرحمن صاحب چھ اس مفتی دے دا دار العلوم دیوبند دا حق علماء دیوبند تقریرات پاگی وانی مصر شامل لاغلی دا حقانی پتوی دی دا بروس تو مونگ انشاء اللہ تاسو تخیو خو زما پا خیال باندی پا دی یو کتاب بانی صرف پیسلہ کول چھ بد دا یو کتاب دے دا منزل من اللہ لراغلی دے دی بانی جبرائیل علیہ السلام را نازل شیل اخوا دی قوابتی نزی دا ما تا مشکلات جوڑی دا ما تا اس تا مخ کے ویلی دی ما چھ تاسو را مخ کے خبر کول دا خبر ما تا اس تا کڑی وا چې زه به ګورې ستاسو حوالې منم تاسو زمونږ ملګري یې تاسو زمونږ دوستان یې زه به تاسو سره حوالې منم د علماء دیوبند خو اگر چې په مخالفت کې حوالې دی وګورې هغه حوالې به مونږ علی منو چې دوی نقل کله د شانه کړي زه به تاسو ته د فقهاو نه نقل کوم اصول الفتح نه به نقل کوم کتابونه مې راوړي دي اصول فقه نه به نقل کوم چې علی به ګورې خبره منې لیکېږي چې په دې کې نقل شریح راشي او نقل شریح چې وشي بیا به مونږ انشاءالله ګورو چې نقل شریح موافق ته متکلمینو هغه به مونږ انشاءالله ګورو حدیث د جریث ته تر علی حدیث د جریث کې به انشاء الله شفا بل یو خبره تا وکړه خبره دی وکړه چې دا تاسو چې وایي چې کرامت په اختیاری هیڅ نه ته به داسې حوالی پیش کې چې هغه وایي چې هم اختیار کې دوی اختیار کنه داسې به ته انشاء الله کو تاسو ما سره داسې منه چې هم په اختیار کې دوی اختیار کنه زه به انشاء الله د ډیر شو نزیات حوالی صرف د دې درکم چې هم اختیار کړي او هم اختیار کنه درغلی د 30 نزیات حوالی به انشاء الله چې هم اختیار کړي هم اختیار کنه دي چې زما په مدعا به انشاء الله دلالت کوي داغ سر سر داد آنسر یا ساتے چ حدیث و جریج دی تفصیلی خبر بپا گئی کو داسب ان دے برخیا کم آیات چراغ لے دی تفصیلی خبر بپری با بانے کو چدا یا کرامت تھی یا قدرت تھی بعض یوں فسرین دے تا قدرت ہوئی بعض یوں فسرین دے تا کرامت ہوئی او چ سنگ ما دا سی سادہ سادہ حوالی ورکڑے سڑے رکڑ تپڑ تی بیو نکڑے نو تا شان سادہ سادہ حوالی تو دری ور کوے بس مون بھی اس بات کو تا سی رد کوے نو تا مون بھی اس بات کو تا سی رد کوے بس اللہ اللہ خیر صلی اللہ ثابت بشی چیا سر او چیز حوالے پیش کو مو تپا غی بانی بیا جو دیو بند تو منو مو دیو بند نہ منو دیو بند دین دا باد او سر بک پو سر بولن نو ما تا سو تا گوری مخ کیو دل خبر کڑی دو زو ار وقت پدی خبر باندې بدی خکار ما چیز کوم زما پا الحمدللہ پا مشایخ کی او پا پیرانو کی نہ چرتا بری لیش تا نہ پا کی سیفیش تا زو ما تا سو تا مخ کی ویلی دی چ دیو بندیت الحمدللہ ما پا خپل علاقہ چ خپل زیت کولی کله چی زما پا علاقہ کی د دیو بند جګړه پیخ شو اولا ا د ټوپکو جګړې وي زم د علاقې مومند ایجنسی را پلان غار وته مونږ وی خلک بریلیان شو دا له هغه د مرزو د مناظرې نه مخکې خبره راغلې چې ما تعالی په مرزو مناظره کې د بریلیان انقلاب یو ځای وغه نه مخکې چې کله زم علاقې ته بریلیان راله تویر دا مولا و را سره کله چې راله ما
ما یو نیم زر ټوپک واغستې مشینونه ما د هغه سره لانچری واغستې دا ټول دا مولا پکیو دا مولا پکیو او زه لاړم زه د بریلیانو په کور کې ودرېدم چې تاسو راشه مناظره لا هغه لاړه لطف دی الحمدلله زما په مشایخو کې نه بریلی شته زما په مشایخو کې نه په سی پی شته زه داسې کلک دیوبندې م چې زما په سر کې الحمدلله دی دوب زما علاقه کې چې کله د بریلیانو خبره راغله او د دیوبندیانو نو ما ته به د خلکو لکه څنګه چې راته را بعضې خلک وایي که نه مفتي صاحب وایي دا بریلی دی دا بریلی دی خمای خا بیا چې کله د بریلی خبره راغله زه مکتب مدرسو ته لاړم زموږ کلي کې مدرسې وې مې لکه د دیوبند جنډه راغورځېږي شا بیا ودرېږي وایي یاره مفتي صاحب مونږ دا کیسې نه شو کولی نو د دیوبند جنډه ما اوچته کړه الحمدلله تاسو دا خبرې ما ته مه کوې دا ما تاسو ته مې درخواست کوم چې دیوبند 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 الحمدلله زه د دیوبند زه د دیوبند طالبانو پلار یم الحمدلله د مشرانو یې بچی راغلی یم او د طالبانو یې څه راغلی یم پلار راغلی زه خو ابو دیوبند یم نو تاسو ابو دیوبند ته دیوبند دیوبند مه کوئ کنه دا هغه ځای کې کوئ چې ستا خلاف چېرته سیفی ناستی یا خلاف ستا چېرته بریلی ناستی یا پنجپیری ناستی اصاحب چې حاضر آباد دغه کړي دي رنګونه راته وشو یو ګوره وي ته صاحبیانو پسې را لګېدلې میدان ظالم ضامر خو مې مخالف دي تاسو مې اوس مخالف کېږئ چېرته کم رسمه مې د سړیتوب نه کېږي خبره مې به هر حال تاسو ته دا کوله چې انشاءالله ساده حوالې به ورکوو دی کې به مونږ دغه نه کوو انشاءالله بیا یو خبره کوم چې زه کله د متکلمینو حوالې ورکم اوس زما ټرن تاسو بیا خر دغه کو زه به اوس بیا حوالې شروع کوم زه چې تاسو سره د متکلمینو د فقهاو د مفسرینو حوالې ورکم خو یو منټ نو بیا به انشاءالله بیا به د عالمانو د دیوبند حوالې ورکوم رقت عینای شوقا ولتعب طرفت عشقا فأتيت إلى حبيبي.